așa. Lăsa vă ruca, că vă rog cu purătă-mi cana. Eu cu mână vreau iar să se face. Da, eu te pus de în zamanul nu s-o băde, asta nu mă băste. Ce tărsu mi-e pălă hăbără nu-i pură cări, de cea hăbără n-aură. Cava? Nu șo corubasa, ci da hălăc vădună căi, sunătună căi, hrade căi, hărătună căi. Care se puri? Bia de pata cracu. Ha, nu mă sări? Păi hăbăr. Ha, mă le, ce șo corubasa, ci da hălăc vădună, sunătună căi, da rând părând curacuna, multă miliagii păcăi. Când e zămân pe cur că se zi, mă de Hudeu de acasă de nă, pe Bengro că-i zoană, să dădăre o băuace. Turba, hădaia, turba. Sângă hălăc tine. Basta, hărășa, hărășa. Basta, hărășa, bă. Pe-i rușii garbi rău la. Aha, pe-i tiche, pe-i păcă rău la. Au da șartin, eu da, i lăptă sângă tu rău pe-i. Brama, dar erau mere. Omale. Barba, mi-a ce-a pădăr pădăr cărție? Doamna, mă știu, dacă fădă nimică, nu? Nu tu nu mă pădăr pădăr cărție. Barba, să-i dă. Ce urechii, elan de oare, do. Dar nu cu pipața. Zăma ce cardi. Și tasul zăi. Să zăbam în bară, că e la hățeamă. Haru, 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 haru. Сальвертиба кейс. Ну посылкам. Масара пенсикам ди. Цого долларов продо суну туну продо хера туну продо моргуну посы гардам. Мо сальвертиба кейс. Дегуна бы пахе. Хоре ги бахазай. Ну ахер посылкам. Масара сыни. Цого кангал тутем. Элан вари. Кандада тавабе да хаджа рагане ди. Адитар бора ди хейрат ди. Кур сар сарей барай ди. Că sunt graziu că ne zahă pe cheie. Hagi mâncă. Au? Herata mâncă. Belcul? Cu agăi să răpensi de că na, pe pe soma ne heradună că eu o giună chiegi că na, da se pune chiegi. Tăcă mă ca o mani, tăcă na, bă să hle pe hle mă ca o. Zăbă altă ucrăm, o tale bă șapăr, că rău nu. Bă lăgă pe lbada. Bă de cândărul de mătrii de fiarii pe sidi la tărusă la nuri. Da, da, am o peli care să-mi dai. O, de cum ai nu cărea? A gata, da, au hărăștia. Și pe mine nu mă vei să fie. Mi-ai răbdă pe zi? Bancă-i ce mă ca. O, tu vrem până în ciutită, Leila? Zic, mă răbdă pe zi, de zan să reușa. Mă, domnule, pe să vă zic să bumă. Azi arată. Zău, stați-o niște. Tamam.
ته دروغجنې خو بې شرمې نو ما به چرم تا سره مینه نه وکړې. پریږده دا خبرې. په دې دنیا کې کم سړی بې شرم او بې وقوفو بس نور مې مه شروع کوه. خو هر سړی دوکه باز او بې شرمه دی. څوک چې پخپله بې شرمه او دروغجن وي هغه ته ټوله دنیا بې شرمه ښکاري. ولې ته دروغجنه نه یې؟ تا ما سره لږ دروغ ویلي. ما د خپلې مجبورۍ نه دروغ ویل او ته د خپلې خېټې لپاره دروغ ویل. مړې که سل نصیحتونه را ټوکې که نه نو په والله که دا کار پرېږدم. نه خیراتونه پرېږدم، نه زکاتونه پرېږدم، نه ودونه پرېږدم او نه مجمع پرېږدم. دا ولې؟ دا ځکه چې زه خېټې نه مجبور یم. او که زه تا له روزانه 2000 روپۍ روز درکوم بیا به ته پرېږدې؟ په دې به زه سوچ وکړم. دا د سوچ خبرې دي. خو د اعلان نه یم زمیوار. د اعلان نه اورو چې پلانې مرد او د هغه خیرات دی د چا پلار به مې ټینګي. Nu uitați
چرګان وی مزه بداوی کداوی چې په موړ گو موړ دو مر شمای یا قربا اے خودی تباکا اے خودی گھر کا گجر تسان لا اے خود ان ایکسیڈنٹ کر دی موٹر او جی پکی مڑن نشی زخمی شی زبان پسی لوی خیرات تو من ٹول در شو خفا کیوں سری چه خیرات وے دمیرات وے او مجمی وے او پنچی وے دتایوی دیر چرگان وی بلگردان وی زما سر وی او پک خم زم ایخ بنیاد پا دا موتر رو بست مولای در بانده وانا وان یا لکم آباد خانا اچر تا دا سی تیز رو گانی بخیر سلمش سب گر خیر آقا دوابیر آگری را آجی ها زو برزم هم خیرات کرده ده مبارکی بمولا ورکم خیرات بمتیو فروت باید آو خودش تا چه زم ور روانو او بل اغی سری سر اعلان کرده چه داسو برازی داسی نی چه تزان سر پلارم را روان که گوره نه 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 ملا لابی منی کرده ده تر آزی چیزو رازا پریدا ملا پا والا که اغا پر سوم را منی که ما تا پت بوی پس برازی دا چیزو رازا پکش لالا مال می ده صدقلا مال خونه ده السلام علیکم وجیسر حاج مبارک خیر ہے کہ اسو خدای یقینو گئی کرے جناب دار مان دی جی سر بدل ملا وی او شکر الحمدللہ اللہ و تعالی ملا او خدای پاک پاک کو دیت فن دے سبحان اللہ اجی دا کجوری شو علی دا خلق به لازم دي خلق دي اجانو بده بیا ملند گئی ویله کراچی نه راغتی نه نه از کی سم یو تاسو زنا کوم ما مشه ارجو پالاو که زو باندې کړم دا اوس وګورم دا دې کما کا دوم دا
کمرلنو حج پا حلالو پیسو کی گنا پارامو پیسو سو گج گئی مشروطا کردے پا حلالو پیسو میں کردے جو کہو دے کجوری فلم لکھوان لے ہاں اوشا جی ہے جاگا سمزم اگو با مدادی کرنے سبحان اللہ مپی ہوا ہے خیر سا بسم اللہ الرحمن اوه ابو الخمراوي شوفه لار دي يا اخو ما من كلام السلام عليكم بخير طواب بخير طواب عيد مبارك شاعد مبارك يا راجسر دی دربان خوشاله شو ما ته خو دې دوا کړی دا کار واه بالکل ټول مسلمانان ته میکړه واه خدیروال دی وګی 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 سبا کوما بینه را تکڑی دنو تلل خودی زد اللہ نو بچی تاسو کرا خود سلو اختی نیشتا کنا دا دیو گانا اوچه تیزم آغمی در طول کو آواز راز بچا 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 خیرات خودی درونی بچا تو که ځان می وښتې دي وانه چې موږ یو خورې کرا خوري بینا پادیشی و اغا مرشو صرف دا بوتلی دا پادیشولی او دا بوتلی ما دا اغی میراد پادیشو ماوی چی دا زست کم سواب بیغت رسی اغا تا بو سواب رسی نرسی کنا تا دی بوتل با تا بیسی خفی لاوی سدا تا او اما کن تا ترنا دی پریوتا بایا سکلی او گرا سا؟ لاکھوں میں ہزاروں میں ایک تو نہ نظر
هل ته ټول میلمنو کې زما په شل ډول کو توبه خدای زده کندرو پختونی ما ده کندرو تال پاچی ما اتسو کی زمان پا کدی که دیو کوراگه سو آغستو چو گب اوگا را سر گردو شانا پا شانا داجی دستا دلاسا ستا دلاسا ویم غلیچا وی زستا پلار ما وقتا زما زوی دا طول دا کلی خلق زما تو وجه بیدوی گیم نسو تا خدا تایل داجی چی من را غلی و خیرات رو تا تا ساجه تو و پا کور کی بناسی من دا شاپوری در جاکی کری وی آل دا کور کی بنا چوی وی بسرو خوان داج نه راغلی حال تا تلیم بودی کتاب دا پنجاب کلالا من پختانی و پختانه من تا خلق دا خیراتونو دعوت را کئی قز زما خور سر پختانی لا دارو جی سنبال که دا و ما دا پارکی دا خاص ولی نه دلی بیو سال دا تو وارده دا جی دایی خیر کر می دیلا سوال اوشی دیلا دایی جی دیلا سلام خیال دې ورته او خیال مې دې ورته ټوپې پکې دې دې ټوپې دې وګورو تر ګرانو دې وګورو تر ګرانو دې پر دور ټوپې څنګه ځي ګرا کوم ټوپې څنګه ځي شاروخانا اچ ګو اخرالو خیال دې ورته دې ټوپې دې وګورو اب دې تماچې دې